ابریش خان او نن مونږ حاضر شویو د ډیجیټل انټرټینمنټ ورلد پرایویټ لیمیټډ د طرفه. او نن زمونږ دا پروګرام دا مقصد دی چې مونږ هغه د پښتو انډستری هغه لیجنډز په لایف باندې خبرې وکړو چې کم تاسو نالج کې ډیر کم یاد شوی دی تاسو ته، مطلب تاسو ته به دومره هغې په باره کې نالج نه وي. نو نن به مونږ هغه لیجنډز په لایف باندې، د هغې په لایف سټایل باندې، د هغې په هسټري باندې به خبرې کوو. نو نن چې مونږ سره کوم فرسٹ ټاپک کې چې کوم زمونږ فرسٹ د پښتو چې کوم ډیر خدمت کړی دی، زمونږ ډیر ښه سندرغاړي دي، دا هغې نوم دی ہدایت اللہ صاحب. او هغې چې کوم دی، نو ہدایت اللہ صاحب چې کوم دی، نو د پښتو موسیقۍ په دنیا کې ډیر ځلاند ستوري دي. په کال 1947 کې د نوخار ضلع په بو سره د نږدې ډاګ بیسود کې پیدا شوی دی. د ورکوټي والی نه د هغې د موسیقۍ سره ډیر زیات لګاو، ډیر زیات شوق و. همدغه وجه ده چې د دې وجه نه هغې په سکول او د کالج د ادبي محفلونو کې برخه اغسته ډیره زیاته، او نظمونه غزلونه هغې ډیر ښایسته آواز کې خپل ویلي دي. یقینا تاسو به اورېدلی هم وي. اخر همدې شوق د وجې چې کوم د هغې موسیقي سره ډیر زیات لګاو، همد دې شوق د وجې هغې چې کوم دی، نو ریډیو پاکستان نه د خپل د کیریئر سټارټ واغستو. او اخر په 1961 کې رومبی زل چې کوم دی، نو هغې خپل د فن مظاهره وکا پاکستان پېښور. ریډیو پاکستان چې کوم دی، هغه پېښور چې کوم دی، هلته نه هغې خپل د کیریئر سٹارٹ واغستو. او هغې نه پس چې کوم دی، هغې فرسٹ ټایم خپل د فن مظاهره هم دلته نه وکړه. د هغې نه پس ہدایت اللہ صاحب چې کوم دی، 1966 کې د پی ټی وی په مختلفو موقعو باندې د خپل فن مظاهره کړې ده. او یقینا مطلب ډیر هغې دا خدمتونه د پښتو انډسټری لپاره کړې دي، او چې مونږ ډیر زیات هغه عزت کوو. او یقینا په هر موقع باندې د عوامو داد ترلاسه کړی دی. او بیا یې په 1968 کې د پښتو رومبی فلم یوسف خان او شیربانو سندرې وویلې. او یقینا چې هغه یوسف خان او شیربانو سندرې چې کوم دي، نو په عوامو کې ډېرې مقبولې شوې. او یوسف خان شیربانو فلم بیا په 1971 کې ریلیز شوی دی. او همدغه وجه ده چې د خپل فن په حواله ورته د ښه کارکردګۍ په بنا صدارتي ایوارډ میلاو شوی دی. دغه وجه ده چې پاکستان ټلویزیون نه هم ورته ډېر ایوارډونه میلاو شوی دي. خیال محمد صاحب، میډم کشور سلطان، او میډم معشوق سلطان، میډم گلنار بیگم، میډم ریحانه یاسمین، میډم ماجبین غزلباش سره یې هم په شریکه نغمې او سندرې ویلي دي. او د دې نه علاوه په اګریکلچر ډپارټمنټ کې سرکاري نوکری هم کړې ده، او اوس ریټایر شوې دي. نن سبا ډېر بیمار دي، بس دعا ورته کوي چې الله یې ډېر زر ښه کړي. نو دا نن زموږ چې کوم پرسنلټي ہدایت اللہ صاحب، هغې په ژوند باندې، د هغې په فن کارکردګي باندې مونږ خبرې وکړې. امید لرو چې تاسو به د دې پروګرام نالج به اغستې وي، د هغې په ژوند په باره کې امید لرو چې ستاسو به خوښ شي. د الله پامان، ما ته راکړې اجازت. الله پامان.